والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. زمونږ استاسو سلسله وار درس د قرآن پاک د مختلفو ځایونو نه هغه بیانېده. اول درس زمونږ په سورة عصر باندې چې په هغې کې راه نجات د نجات او د خلاصۍ لار ذکر کېده چې یو انسان د الله د عذاب نه بچ کېږي، نجات او کامیابي حاصلوي. نو دا په څه باندې؟ بیا دویم درس په آیت البر باندې و چې په هغې کې د نیکۍ حقیقت ذکر کېده چې حقیقت د نیکي څه شی دی. خو البته د دې په ضمن کې څلور خبرې ذکر کېدې چې هغه ایمان دی، عمل صالح دی، او تواصي بالحق دی، او تواصي بالصبر دی. او په دې رکوع کې چې د سورة لقمان چې دا یو لوی سړی تیر شوی دی چې د ده په باره کې به انشاءالله آینده درسونو کې د ده تعارف به انشاءالله وکړو چې دا بسته الله رب العزت د ده سړي په نوم باندې یو صورت نازل کړی، سورة لقمان. دا څوک و، کوم ځای او د کوم علاقې و، هغه به انشاءالله پر روانو درسونو کې وایو. نو د لقمان حکیم رحمت الله علیه د تعارف نه مخکې او د دې نور آیاتونو د بحث نه مخکې اول د دغې رکوع لفظي ترجمه به انشاءالله وکړو. الله رب العزت فرمایي ولقد آتینا لقمان الحکمت. الله فرمایي یقینا ورکړی و موږ لقمان حکیم ته حکمت چې ته شکر وکړه د الله، ان اشکر لله ومن یشکر فانما یشکر لنفسه ومن کفر فان الله غنی حمید. څوک چې شکر کوي دا د خپل ځان دپاره کوي، د دې ښېګڼه او فایدې خپل ځان ته رسېږي. ومن شکر او من کفر او هغه څوک چې کفر کوي فان الله غنی حمید. الله د چا شکر گزارۍ ته محتاج نه دی، الله بې حاجته دی، حمید ستایلی شوی دی. که څوک یې ستایي که نه ستایي، الله به ذات خود د هغې ستاینه شوی دی. وإذ قال لقمان لابنه، کله چې فرمایلي وو لقمان حکیم د خپل بچي ته او د وصیت په طریقه باندې. لقمان حکیم غالبا دا د مرګ په وخت کې دا وصیتونه کړي وو. دا د الله رب العزت دومره خوښ شوي دي چې په خپل اخرنی کتاب کې دا نصیحتونه الله رب العزت هغه وصیتونه نقل کړي دي. کله چې لقمان حکیم د خپل بچي ته فرمایلي وو وهو یعظه، په داسې حال کې چې ده ورته نصیحت کولو، یا بنیه ای بچیه لا تشرک بالله. اوله خبره ورته دا کړې وه چې شرک د الله سره ګوره مه کوه، د الله سره برخدار جوړ نه کړي. ان الشرک لظلم عظیم، یقینا شرک چې دی دا ډېر لوی ظلم دی. ووصینا الانسان بوالدیه، الله فرمایي ما وصیت کړی دی انسان ته په باره د مور و پلار د دی کې، لکه نور آیاتونو کې به راځي احسانا یا حسنا، د ښېګڼې کولو چې مور و پلار سره ګوره د الله نه وروستو دویم حق د مور و پلار دی، د هغې سره ښېګڼه کوي. حملته امه، خاص کر مور پورته کړی و دی لره امه مور د ده وهنا علی وهن، کمزورتیا د پاسه د کمزورتیا نه، د کمزورتیا سره مور د بچي لره په ګېډه کې ګرځولو. وفصاله فی عامین، بیا د شیدو نه پرې کول د دې په 2 کلو کې وشو. ان اشکر لی ولوالدیک، الله بیا فرمایي چې ګوره زما شکر وکړه او د مور پلار درنه چې د هیر نشي. الی المصیر، ها زما ته ستاسو ورګرځېدلي. وان جاهداک، دا مور پلار ستا که په تا باندې زور کوي د بېدینۍ، اگر که د ده ډېر احسان په تا باندې دی، د ده به ډېر قدر کوي، خو چې بېدینۍ ته دا هڅوي، شرک ته دې هڅوي، ګوره مور پلار خبره به هم نه مني د الله په مقابله کې. وان جاهداک، او که دوی زور کوي په تا باندې، دباو اچوي په تا باندې، علی ان تشرک، په دې خبره باندې چې ته برخدار جوړ کړې بي ما سره، الله فرمایي ما هغه څه لیس لک چې نشته تا لره به په هغې باندې علم پوهه، فلا تطعهما، خبره د دې دواړو ونه مني، د مور پلار خبره به هم نه مني د الله د نافرمانۍ په باره کې. وصاحبهما فی الدنیا معروفا، خو دا به هم نه کوي چې ته مور پلار ووهې وډبوې هغې ته کنځلې وکړې، نه، دنیا کې به هغوی سره حسن سلوک کوي، ښایسته معاشره به ورته ورسره کوي. وصاحبهما فی الدنیا معروفا، زندگی ورسره تېروه په دنیا کې په ښایسته طریقې سره. واتبع سبیل من اناب، که د پلار او د مور خبره ونه منم نو زه د چا پسې روان شم؟ بیا واتبع سبیل من اناب الی، الله فرمایي د هغه چا پسې روان شه
چې هغه راګرځېدونکی دی، هغه مخ ما طرف ته کړی، ما طرف ته روان دی، د دغه سړي پسې روان شي. سبیل من اناب الی، هغه که هر څوک وي. ثم الی مرجعکم، بیا زما طرف ته ستاسو واپسي ده. فانبئکم، نو زه به خبرداری درکړم تاسو ته بما په هغه عملونو کنتم تعملون چې تاسو به کولو. یا بنیه، ای بچیه، انها یقینا شان د خبرې دا دی، ان تکو مثقال حبة من خردل، که چېرته وي نیکي یا ګناه د ذرې په اندازه باندې، د شړشمو د دانې په اندازه باندې، فتكون فی صخرة، بیا دا دانه په ګټه کې ننوځي، او فی السماوات، یا بره فضا ته وخیږي، او فی الارض، یا ځمکې ته ننوځي، یأتي بها الله، ګوره نیکي او ګناه دا پټېږي نه، دا الله رب العزت خامخا د قیامت په ورځ راولي، ذرې برابر نیکي او ګناه. ان الله لطیف خبیر، الله باریک څیزونه ویني، خبیر خبردار دی، الله نه څه شی پټ نه پاتې کېږي. یا بنیه، ای بچیه، اقیم الصلاة، دا د لقمان حکیم ټول خپل بچي ته د زنکدن په وخت کې هغه نصیحتونه دي چې الله رب العزت موږ تاسو ته نقل کړی دی، الله ډېر خوښ شوي دا نصیحتونه. یا بنیه، ای بچیه، اقیم الصلاة، ګوره د لمونځ پابندي کوه، وامر بالمعروف، خلکو ته د نیکو حکم کوه، ونهى عن المنکر، او خلک د نارواو نه منې کوه، واصبر على ما اصابک، کله چې خلک د نارواو نه منې کوي، که نیکي دعوت خلکو ته کوي، نو په دې باندې چاته غوسه نه ورسي. کېدای شي چې ډېر خلک دې ته هم تیار شي چې د ګلونو یو هار جوړ کړي او ستا غاړې ته واچي. خو ونهى عن المنکر، چې کله ته د منکرو د ناروا نه یو څوک منې کوي چې مه کوه دا کار، نو دا چې فسادګر خلک دي او هغه خلک چې عدل او د انصاف نه لرې خلک دي، دې خلکو باندې بیا دا خبرې ښه نه لګي چې ولې ته څوک یې چې ته ما منې کوې دې کار. ونهى عن المنکر، نو چې کله دا او تا وکړه، نو خامخا ته به د ټکر سره مخ کېږي، خلک به تا پسې بد وایي، څوک به دې وهي، نو بیا ته څه کوه، واصبر على ما اصابک، الله فرمایي صبر کوه په هغه مصیبتونو چې تا ته رسېږي، د دا دعوت په لاره کې، د الله د دین د خپرولو په لاره کې. ان ذلک من عزم الامور، الله رب العزت فرمایي، لقمان حکیم خپل بچی ته فرمایل چې ان ذلک من عزم الامور، دا ګوره د همت والا انسانانو کار دی، دا هر څوک نشي کولی. ځکه دې لارې نه بیا ډېر خلک هغه اوړي، ځکه دا خو د سختي او د مصیبتونو لار دی چې یو څوک ته منې کوي د نارواو نه، یو چا مخه نیسي، یو څوک د بېحیایۍ نه بندوي، یو څوک د ناروا او د فساد نه بندوي، نو هغه خامخا ستا په خلاف کې هغه اقدام کوي. نو دا د همت والا انسانان هغه په دې لاره کې کلک پاتې کېږي، او نور خلک هغه د دغې لارې خلک لارویان نه دي. ولا تصعر خدک للناس، او ته مه کږوه اننګي خپل للناس، د خلکو نه. ډېر خلک داسې خبرې چې کوي چاته ګوري نه، ګوري دی خو خبره دلته دا د تکبر نښه ده، خبره د بل چا سره کوي. نو نبي علیه السلام طریقه دا وه چې هغه به چا سره خبره کوله، هغه به مخامخ ورته کتل. ولا تصعر خدک للناس، لقمان حکیم وایي خپل بچي ته چې د اننګي د خبرو په حالات کې خلکو نه ماړه، دا د متکبرانو خوی دی. ولا تمشي في الارض مرحا، او په ځمکه په تکبر سره مه ګرځېږه. ان الله لا يحب كل مختال، یقینا الله چې دی مینه نه کوي كل مختال، د هر تکبر کوونکي، فخور د ځان ستاینه کوونکي، هغه څوک چې د ځان ستاینه کوي چې زه داسې یم، ما داسې توره وکړه، داسې خلک سره الله مینه نه کوي. واقصد فی مشیک، په تګ کې درمیان روي کوه، منډې مه وهه. واغضض من صوتک، آواز دې ښکته ساته. ډېر کله ته یو څوک چې د چا سره بحث کوي، مناظره کوي، نو دې بحث کې چې څوک پړ راشي، دلیل ورسره نه وي، حجت نه وي، دا بیا د خپل مقابل لوري د چوپ کولو دپاره یا د خپل کمزورتیا د پټولو دپاره دا اواز لوړ کړي، یو چغه وکړي چې پرېږده دا زما دا کمزورتیا د خلکو نه پټه پاتې شي، ناره تکبیر وکړي، الله اکبر وکړي، چې دغه پلانکې سړی ما پړ کړ. نو دا د چا کار دی؟ د هغه څوک چې په دلیل کې پاتې انسان. نو دا الله رب العزت فرمایي دا د ښو خلکو کار نه دی، دا پړو خلکو د انسانانو کار دی چې دا چغې وایي که نه، چغه وهل او دا چې دی مطلق دا ناروا نه دی. د یو فوجي جنرال چې کله خپل عسکرو ته حکم کوي، هلته بیا چغې پکار چې هغه حکم وکړي چې تاسو پلانکي باندې مثلا د کفارو ورځې، هلته بیا چغه وهل ناروا کار نه دی. دا په داسې ځای کې چې یو څوک په دلیل کې پټ پاتې کېږي، هلته بیا د چغې وهي د دې دپاره چې زما کمزورتیا د خلکو نه پټه پاتې شي. نو الله رب العزت فرمایي دا مه کوه. واغضض من صوتک، د اواز دې لږ کښته ساته. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، یقینا ناکاره په اوازونو کې خامخا اواز د خره دی. د خره چې دی هغه ناکاره اواز دی. نو دغه رکوع کې دغه یو رکوع کې اگر که دا ټول صورت د لقمان حکیم علیه السلام علیه الرحمه په صورت باندې مسما شوی دی، صورت لقمان،
او په دې یو رکوع کې دا خاص کر د لقمان حکیم د نصيحتونه الله رب العزت نقل کړي دي. نو موږ ګوره سورۃ عصر کې څلور خبرې کړې وي، یو ایمان، بل عمل صالح، بل تواصي بالحق، بل تواصي بالصبر. ایمان نیک اعمال، خلکو ته د نیکو دعوت کول، او بیا په دې خبره باندې کلک پاتې کېدل او صبر کول چې تا ته هر رنګ تکلیف رسیږي. دا په آیت البر کې هم دا خبرې دي. اگر که موضوع په اعتبار سره ګوره سورۃ عصر بدلو، دلته هلته د نجات لاره ذکر کېده، آیت البر کې د نیکي حقیقت ذکر کېده. د دې رکوع موضوع ده مقام عظیمت، یعنی اعلی مقام مرتبه د دعوتګر. دا په دې صورت کې ذکر کیږي. یا داسې ووایه چې د قرآن د حکمتونو اساسات او بنیاد الله رب العزت په دې رکوع کې ذکر کوي. خو دې سره سره په ضمن کې الله رب العزت هغه څلور خبرې چې په سورۃ عصر کې ذکر کړي الله دلته بیا ذکر کوي. اوله خبره په سورۃ عصر کې د ایمان ذکر، نو دلته الله رب العزت د ایمان ذکر کوي. ان اشکر لی، د شکر په طریقه باندې د شرک نه د خلقو د منع کولو، لا تشرک، چې شرک مه کوئ، یعنی د شرک نه کول او د الله شکریه کول. په دې طریقه باندې الله رب العزت ایمان بالله ذکر وکړ. دارنګه د ایمان بالله نه د الله رب العزت نومونه ذکر شو، غنی، حمید، لطیف، خبیر. دا د الله رب العزت نومونه دي. نو دا ذکر شو، دا د الله د توحید او د ایمان خبره وه. بیا وروستو ایمان بالآخره الله ذکر کوي. دوه جملې دا د الله په کلام کې دي. یو دا ده چې الی المصیر، انسانه زما طرف ته ستا راګرځېدل دي. بل دا ده چې الی مرجعکم فانبئکم بما کنتم تعملون، زما طرف ته انسانه ستا واپسي ده، زه به خبر درکوم په هغه څه چې تا په دنیا کې څه کړي دي. د لقمان حکیم په نصیحتونو کې د ایمان بالآخره خبره دا ده چې یا بنی انها ان تک مثقال حبه، معنا دا ده چې انساني اعمال چې په دنیا کې دي دا ضایع کېږي نه. دا مو وایه چې ما نیکي وکړه بس دا لاړه ختم شو، یا دا وایه چې ما بدي وکړو، ګناه مې وکړو، په چا مې ظلم وکړه، تجاوز مې وکړ، دا بس خلاص خبره شو. نه، دا الله رب العزت ځان سره نوٹ کوي او ستا سره کرام الکاتبین مقرر دي. هره خبره ستا لیکي، ستا نیکي او بدي دا نوٹ کېږي. دا مه وایه چې اعمال انساني ضایع کېدونکي دي، دا ضایع کېږي نه. نو لقمان حکیم په نصیحتونو کې هم د ایمان بالآخره خبره وه. دویمه خبره د نیکو اعمالو مسله وه، وعملو الصالحات. هغه الله رب العزت دلته ذکر کړ چې په اوله کې د مور او پلار سره د ښېګڼې کول، د هغوی سره حسن سلوک، ښه سلوک کول. بیا دارنګې اقام الصلات، د نیکو حکم کول، د لمونځ پابندي کول په نیکو اعمالو کې، دا خبره ذکر شوه. او دارنګې بله خبره وتواصوا بالحق، او الله رب العزت هغه ذکر کړ یا بني اقم الصلاه وامر بالمعروف وانهى عن المنکر. ای بچیا ور امر بالمعروف و نهي عن المنکر کوه. دې ته ویل کېږي وتواصوا بالحق. وتواصوا بالصبر، صبر مثلا واصبر على ما اصابك، دا خبره الله په دې کې ذکر کړ چې ګوره صبر کوه په هغه مصیبتونو چې تا ته په دې لاره کې رسیږي، په هغې به ته کلکېږي، صبر به کوې. ان ذلك من عزم الامور. دارنګې نور ډېر ښایسته ښایسته خویونه چې هغه یو اخلاق انساني په دې کې ذکر کېده، چې درمیان روي کول او دارنګې تکبر نه ځان ساتل. دا ټول الله رب العزت د لقمان حکیم په نصیحتونو کې دلته موږ تاسو ته ذکر کړ. انشاءالله د دې رکوع باره کې آینده جمعو کې به بیا نور وضاحتونه کوو. د هر آیات په باره کې بېل بېل وضاحتونه دي، د لقمان حکیم څوک و، د کوم ځای و، او هغه په خپل ژوند کې ابتدایي زندګي د هغې څنګه وه، آینده کې بیا په هغې باندې کوم کوم مراحل راغی، هغه څه وکړه د الله دپاره، آیا دا نبي و که نبي نه و، ولي و د الله. نو دا ان شاء الله په آینده جمعو کې ان شاء الله وایو. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا